او بیا داسې طریقه لکه د نبی صلی الله علیه وسلم زمانه کې چې وا چې سړی به مونږ او زنانه به مونږ لتلې. الحمدلله وشکر لله، الله له ډېر حمد دی چې الله مونږ او تاسې له ده توفیق راکړو. د رب العالمین نه ډېر په عجز باندې، ډېر په اخلاص باندې، او ډېر د مسکنت او د فقر سوال کوو چې الله دې میاشت کې کومې روژې مونږ نیولې دي، الله کم قیام اللیل شوی دی، الله کم درسونه او تلاوتونه شوي دي، یا الله کمې دعاګانې شوي دي، کمې صدقې شوي دي. رب العالمین زمونږ نه به کمیب کې شوی. الله مونږ هغه پوره بندگان نیو چې تا د هغې باره کې ویلي دي چې وانهم عندنا لمن المصطفین الاخیار، چې هغه انبیا دي. نو ربه مونږ نه کمی شوی دی. الله زمونږ به د عبادت په طریقه صحیح نه پوهېدو، خو ربه دا امید دی چې زمونږ یو رب شته دی، زمونږ یو اله شته دی. مونږ هغې ته فریاد کوو، هغې ته په ډېر عجز باندې سوال ته کوو چې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے ربا، اے الله، اے د انسانیت او د پیرانو د ټولو مخلوق تربیت کوونکیا، الله مونږ عاجز یو، الله مونږ کمزور یو، الله مونږ ګناهګار یو. رب العالمین زمونږ دا عبادت الله خپل دلبار کې تقبل کی. اللهم لا تردنا من الخائبین، یا الله دسې تاوانینم واپس نه کې چې د دې ځاینه مونږ واپس ځو او زمونږه عبادتونه نه قبول شوي. الله زمونږ نومونه، زمونږ عبادتونه، زمونږ اعمال، زمونږ مالی او بدني عبادتونه الله په هغه رجشتر کې ولیکې چې په کوم رجشتر کې تا د مقبولینو خلکو اعمال او نومونه او عبادتونه لیکلي دي. زما ورونو، د اختر ورځ دا یقیني د خوشحالۍ ورځ ده، دا یقیني د خوشحالۍ د ښکاره کولو ورځ ده. خو د چا دپاره؟ د هغې چا دپاره چې د چا عمل قبول شوی. سیدنا علی کرم الله وجهه او سیدنا عبدالله ابن مسعود رضوان الله تعالی علیهم اجمعین، دا دواړه چې به د اختر په ورځ راووته نو دا اواز به کوو: لا ندری من المقبول نحنیه. مونږ په دې نه پوهیږو چې د چا عمل قبول شوی دی چې مونږ ول مبارکي ورکو. ومن المردود فنعزیه، او هغه څوک دی چې عمل یې نه دی قبول چې مونږ وسکینو او وجاړو خفګان وسه وکړو. بس مونږ به د الله نه سوال کوو: الله مونږ د هغې خلکو نه وګرځې چې د هغې عملونه قبول شوي، او هغې له ستا د طرف نه او ستا د ملایکو د طرف نه او ستا د عبادو صالحینو د طرف نه مبارکي ورکېدی شي. یو مشهور عالم دی ورونو، بشر الحافی په نوم باندې، ډېر لوی محدث دی. یو ځل د اختر ورځ باندې دا راووته، او کله چې راووته څه خلک یې ویل ده خندلې. نو هغه داسې یو ناشنا خبره وکړه، وای: ما بال هؤلاء الضاحکین، ای د خندا نه ډکو خلو، تاسې له خندا څنګه درشي؟ که عمل هم قبول شوی نو فهذا لیس من افعال الشاکرین، څوک چې د الله شکر وباسي د هغې عمل خو خندا نه ده. او که عمل هم نه یې قبول شوی نو فهذا لیس درجة الخائفین، دا خو د یریدونکو درجه هم نه ده. زما ورونو، مونږ او تاسې به په دې ورځ کې الله ته ډیر جاړو، وخکې به توی کوو: ای رب العالمین، ته زمونږ عملونه قبول کړي. ای الله، مونږ د هغې خلکو نه وګرځې چې زمونږ د عمل زمونږ دپاره حجت وګرځي، الله په مونږ باندې حجت ونه ګرځي. زما ورونو، مرګ ډیر نږدې دی، بې حده نږدې دی.
قیمتم دغه بیخی زمن سر تا ولار دی رب سوی ده قیمت بارکه وقع طرب الوعد الحق اگه ده اللہ رشتن وعد بیخی را نیزده شویده اقترب للناس حسابهم و هم فی غفله اللہ وی گوره ده خلق نا خبره دی او دیت آغا حساب چه ده بیخی را نیزده شویده ننزم اورونو منگه ده دنیا پا مزو که ده دنیا پا چرچو که ده مال و ده بچو و ده خزو پا مزو که منگ اخته شویو زمنگ نه اللہ یر شویده زمنگ نه قبر یر ده زمنگ نه حشر یر ده زمنگ نه آغا و رز یر ده چه ده اللہ مخطب پتل ده میزان که زمنگ عملون و را چلیش چه تا چه یادی آغا ده سینه لکه منگ و تاس چه عمر ابن عبدالعزیز تا اخیرت یادو کلا چه عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله ما خام تیم بشا او دتا بخلکو دا اخیرت تذکره وکڑا وی عمر ابن عبدالعزیز با دون جڑلی لکه دا دا کور نا چه لس مڑی شوی او دا پراتی چا با تویلی عمر ابن عبدالعزیز چه چل شوی دی اخی ویل دا دینم لوی چلی دا اللہ بندگانو چه مرگ و قبر زمن مخی تا پروت دی اللہ اکبر سفیان سوری دا غبارک رازی وی کلا چه با دت آخیرت یاد شو کتاب الرقاق باو تا چاویو داسی با یاری دا چه وارب باول با وکل آغا بم دوینو سیلا بوخا مرگ یو رز دسی و رز راروان دا زما دا بدن نبا دا روح را خکل کیگی ستا دا بدن نبا را خکل کیگی منگ لبا بل غسل را کئی زمنگ نبا دا کپلی و باسی منگ با پسپینو چادرو که را تاویی پا جنازه که بمخلی خاورو تبم کزایی پا منگ با ده خاورو باران شروع کیگی بیا با ملائک را پاسایی تپوس با کئی وای ده اللہ سری چه تعلق ده وای ده رسول سری چه تعلق ده وای ده اسلام سری چه تعلق ده لی مثل حازا فلیام علی العاملون ایورونو داورا زراروان ده هر سنه مخی تا ودر و یو دیتا سوچو کئی گورا نن منگا ده بل جنازه کهو خو منگ نخپل جنازه یره ده منگا بل غسل ورکهو خو خپل زان رانه یر ده منگا ده بل پا قبر خارو غرزهو خو منگ نخپل قبر یر ده رب سوی واتقو یومن داسی او رز راروانه ده دا غید عذاب نویره گی ترجعون فیه الالله چه طول با اللہ تا واپس که ده زما ورونو منگ پس دیر سخ حالت راروان ده منگا او دیو منگا بی پکریو منگا بی سوچیو زمان زلکی دا درد ندیر آغلی چی یو رز دو رزو نا منگ با دا دی خاورو میلمانی کیو گو اللہ دی منگ صدا پکر پیدا کی که منگ صدا پکر پیدا شو تسیقین وکی منگا نا پاخترو که چکرو لطلی شو نگڑی دی شو نڈمان شو راوسته او نا اسمانو نو تا رزی شو کولی او نا با خطیبان او نا دا حکومت خلق بتا تا وی چه رزی مکوا دا خو منگا بی پکرا بی حدا و بی سوچیو که منگ صدا سوچ راغی بی بدا پکر منگ سنی رزا چنگ وکم خوشالی چنگ وکم لیس العید و عید من لبس الجدید اختر دانه ده چه خی جامی واغونده ولیکن العید عید من خاف الوعید اختر آغه ده چه ده اللہ ده عذاب نویره گی زما ورونو ده ده اختر رزده ده زمان ده خوشحالی رزده ده با منگو تاسی زان بانی پا غم کونه منگو تاسی که ده یو رواج ده چه ده کال که مده شوی نو منگی راولو راولو ده اختر پا ورزیو تا مخی تکیدو او دوا با وکو دوا مکو او پا دیشی بانی اختیو دا دا اسلام نا خلاف کارده باید چه کم کارده اسلام نا خلافی چه مسلمانی ونکی پا دیو رزو بانی منگو تاسی رزی ونکو پا دیو رزو بانی منگو تاسی مقبرو للانر شو منگو خوچه کل مره شوی نو دا اختر پا سار وقتی با منگو مره قبر لزو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دا خوشحالی و رز دا بزانونو بانی دا غم کوئی ما دیو رزو که استغفار بویو دعاگانی بکو غریبانانو سبخی گڑی کو احسانات بکو
او دا یو خبر زه همیشه بار بار کومه، ای ځوانانو، ای مؤمنانو، ای د محمد رسول الله امتینو، ای د جنت ته مګیرو، جنت ګوره په دې نه ګټل کیږي چې زه دې موړې یم او زما ګاونډي دې وږی، ما دې جامې اچلي او زما د بچی د ګاونډي بچی دی یتیم دی کونډه دی مسکین دی او د هغه کپړې دې نه یي. حدیث کې راځي الله به ووایې ای د ادم بچیا زه وږی وم ډوډۍ دې نه ده راکړې، زه بربنډ وم جامې دې نه دي راکړې، زه تږی وم اوبه دې نه دي راکړې. بنده به ورته ووایي یا ربې وانته رب العالمین، الله ته خو رب العالمین یې، ته څنګه وږی تږی شې؟ وایي بستا ګاونډ کې زما یو غریب و، یتیم و، مسکین و، تا مزې چرچې کولې او هغه د لږې تندې نه مړ کېده، زه نن جهنم ته، زه جنت ته تګ دې نشته دی. زما ورونو دا سوچ لږ ډېر کول غواړي. زمونږ او ستاسې ګاونډ کې یتیمانان دي، زمونږ او ستاسې ګاونډ کې مسکینان دي، هغه خلک چې الله وایي یتیما ذا مقربة او مسکینا ذا مطربة، باید چې مونږ او تاسې د دوی سخې ګړه وکړو، مونږ او تاسې عبادتونه وکړو. سنت طریقه د دې ورځ دا ده چې شریعت کې دا شته دی چې یو بل ته مبارکي ورکې، تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال، دا د سلفو نه ثابته ده. باقي دا دی چې د یو کور نه راوځي دو ورونه یو دلته یو بل ته غاړې په غاړه شي، دا نه اسلام کې شته او نه عرف کې شته دی. لرې نه یو ځای دی سړی راغلی دی لیدلی دی نه دی، شریعت کې دا دی چې خیر دی هغې له غاړه ورکه شي ورکولې، لیکن عامې معانقې کول یا داسې مصافحې کول چې هغه ورځ کې له شل ځینې دی او ته بیا غاړه ورکېوله، دا د شریعت خلاف دی. زمونږ او ستاسې نقش قدم ګرځېدل دا به ټول د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقې. دې وخت کې نوې سنت هغه دا دی چې مونږ کور ته ځو او په کومو لارو راغلي و چې لار بدله کړو، که د چا کور ته بله لار وي په بدله لار باندې راشو. دا ولې؟ یو خو به په ډېرو خلکو سلام واچوو، دویم په ډېره ځمکه چې لاړ شو دا به رال الله په تله د میزان کې واچوي، دریم الله مکې که چېرته دښمن د ته لار کې ناست یې نو ته به تې الله به دې تې بچ کړي، په بله لار باندې به لاړ شې. زما ورونو دعاګانې به دا ډېرې کوو، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. یا الله زمنګ د عملونه الله زمنګ نه قبول کې، یا الله زمنګ زندگی خسته حیات طیبه وګرځي، یا الله زمنګ خاتمه په ایمان کې. الله د سړې رمضانونه او د اختر د ورځ منځونه په دې عیدګاونو کې په منګ په اسلام او مسلمانۍ کې راولي. الله قیامت کې مسپین مخې راپورته کې، رب العالمین عملنامې په خیل اسرا کې، یا الله د عرش د سوري د لاندې مځې کې، یا الله د محمد رسول الله د حفظ کوثر وبم نصیب کې. رب العالمین اسان حساب را سوکی، الله تله د میزانم په طاعت او ډکه کې، الله په پل صراط کې مدد وکي، الله د جنت دروازې را ته کلاو کې، خاتمم په لا اله الا الله محمد رسول الله کې. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. السلام عليكم ورحمه الله.